الله ما يعظم بريدا وانت خير تغار سراكا زكريا عليه السلام وارث واري دا الله نا رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين کله چې د ټول انبیاء ذکر وکي نو الله وی انهم كانوا يسارعون في الخيرات ودای جبلوار به کوله بنې کوږي انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويقولون رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين ټول بعد فریادکو وكانوا لنا خاشعين اقوم ما داجزي كونكي طول سرا مدد كونما طول ما ترى مدد شوي انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا رغبا كوني من غما خوشالايكي ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين او طول من داجزي كونكي نفل شرف دعا کری چه بغیر دا اللہ نبل سوک لائق در آمدد کولو نشتا او یا اللہ را مدد کی گیرا رسی سلیرم قسم دا شرک اعتقادی کمی او شرک فل عبادت چه اللہ سرا پا عبادت کی اگا افعالو کی چاگا دا اللہ پوری خاصی ہوتا بلسو بکی صدارو کرتے وہ آیات اجدہ غیر اللہ تعالی بما ہوا اختصو باللہ تعالی چاہ اللہ پوری خاصی آوائی عبادت او تاگا بلچالاو کی رکو دا بغیر دا اللہ نے بلچالا کی دا عبادت بصر دا اللہ دا پایا کے بغیر دا اللہ نے بل سوک لائق دا دی نشتے چکر آگے عبادتوں کے لگا سورہ انعام آیت نمبر 56 شپک پان رستم ہو رہی شپک پان رستم آیات سورہ انعام قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله وبنمبر زمن اکڑے شوئما دلی خبرنا أن أعبد الذين تدعون من دون الله چیز عبادتو کما دہا کسانو چتاسو بغیر دا اللہ نرامدت کوئیو پنجاب کے وہی نعرہ رسالت نور یا رسول اللہ ونعرہ رسالت دغا ندا نعرہ رسالت دعوی انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ زمن اکڑے شوئما دو دے خبرنا چیز عبادت حکم داگا کسانو چی تاسو بغیر اللہ نرامدت کوئیو زبغیر اللہ نا دا بلچا عبادت نکوما زا اللہ دا بلچا دا عبادت نمانی کڑے ما دارنگی سورہ ہود آیت نمبر 2 سورہ ہود 2 آیات اللہ تعبدو الا اللہ عبادت مکوئی بغیر اللہ نہ بلچا اللہ تعبدو الا اللہ تاسم عبادت مکوئی بغیر اللہ نہ بلچا اننی لکم منو نذیر و بشیر کستا عبادت کو پیغمبر خیر دے نہ اننی لکم منو نذیر و بشیر زیما استاسو اتبارا یرا ورگون کے فیر ورگون کے زردی لائق نیم جزم عبادتو کئیو جو خضرت تنشیر و تنزیر کوما اللہ تعبدو الا اللہ
عبادت بنگوی بیدا اللہ نبلچا دیا اللہ عبادت بنگوی دارنگی سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23 دروشتما لازمہ سپارہ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23 دروشتما وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ حکم کرے استا رب وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ حکم کرے استا رب اللہ تعبدوا إِلَّا إِيَّاهُ چھے عبادت بنگوی بیدا اللہ ند بلچا دیا اللہ عبادت بنگوی وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ حکم کرے استا رب چھے عبادت بنگوی بیدا اللہ ند بلچا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اگر مورا بلار سر دی انبیاء آلی گلیو نبی صرف العبادت سورہ انبیاء سورہ مریم آیت نمبر 41 یو سمیختم وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ کلے چوئے پلار دوا پلارا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ کلا چوئے پلار دا یا أَبَتِ وازما پلارا لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا انہیں عبادت کے داغچا چرنا اوریو نوینی وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا اور نرفاید در گلشتا نہیں سے نپلارا اولی داغچا عبادت کے لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا دارنگی ابراہیم علیہ السلام تقریر ابو الانبیاء 15 شمایات سورہ ابراہیم نفع شرف العبادت آیت نمبر 35 15 شم سورہ ابراہیم پینزر شبیات سورہ ابراہیم وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ بچ کے مالا اور زما اولاد لا ان نعبد الأصنام دو دینا چمنگا عبادت کدو درگاہ ہونو اصنام جمع سنم سنم آدھنیک بندہ شکل بے جوڑ کرے او بھی تک دیتا داغ روح رازی تفصیل بات پخبل خواہ کو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ بچ کے مالا زما اولاد لا دا عبادت غیر اللہ نا رب انہن اضللن کثیرا من الناس ورب زما دا عبادت غیر اللہ گمراہ گریڈیر دا خلقنا اللہ من دا عبادت غیر اللہ نا اساتا دغسی سورہ زمر آیت نمبر 64 سلوش میتم سلیوشتما سپارہ سورہ زمر آیت نمبر 64 سلوش میتم آیات
قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون يعني قل فغير الله أعبد أيها الجاهلون تأمروني وجاهلانو जब बगैर दाला ने बचाए भारत को पढ़ियाता हुक्म कोई कुल्ला बगैर अल्लाह तामुरुनी वाया पैगंबर आया बेद अल्लाह ना तासुमाता इबादत कोई जिसेबा तासुमाता हुक्म कोई जिसे बगैर अल्लाह ना इबादत हुक्मा दबलचा अयुहल जाहिलून वदफाय दोस्तानो कहना हाय हाय ये रो नहीं सख्ती कही कल के जा से पास्ता भी करना डेरा बखावा नो ती पास्ता हुआ है करना लमा प्रेदा कल लगा पास्ता हुआ है अय्युहल जाहिलून दिवस माना के Papasta ichi kietira papasta no senga bege. To tera dauka no zube aga sirukuma. Kuda kadano. Kulla faghir Allah ta'muruni. Wa ya abid Allah na tasumunda hukum kuya. Nida tiam hui ira da paipiria dir khidi kudai le tashaddud kai kana. Kallage narma kola da masala no mumba umar saramana lewa. خدای تشدد کوي متشددین دي کنه نو عزت پستای کې زمون متشددین شو ته خو هغه مداهنینو کې کنه نو ذاتی په پستا معنا وکا څنګه به کې قل لا فغير الله تامروني ورته پیغمبر د الله نه تاسو ما ته حکم کوي عبدو چې عبادتکم ایها الجاهلون وجاهلانو ولقد اوحي اليك والى الذين من قبلك لئن اشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين کتا شرک برباد بشستا عمل شیبت تاوانیانونا بل اللہ فعبد وکن من الشاکرین بلکہ دا اللہ عبادت کوا وکن من الشاکرین او شاد شکر گزار دا اللہ نا وکن من الشاکرین شاد شکر گزار دا اللہ نا چرا اللہ عبادت دیو گے دا اللہ شکر باسا پتا خدای احسان کو پتا اللہ مہربانی وکړه چې تاله دا نصیب کړ چې موحد شوې پتا الله احسان وکړه ته شکر وباسه شاکرین ډیر کم دي پلون ډیر دي خو حقیقت کې شاکرین ډیر کم دي د خدای شکر وباسه وکن من الشاکرین بل اللہ فعبد بلکہ دا اللہ عبادت کوا وکن من الشاکرین اور شاد شکر گزار دا اللہ نا دیو اللہ شکریہ ادا کو چھ شکر دے اللہ مخلوق بساختا دے پا درگاہونو پراتے دی یا پا غیرنا پہ عبادت پراتے دی او خیری تی باییگی از خواه خیرن خیچن اصور بویتی نخیجی او اللہ زد موحد کرما توحید دی زمان نصیب کر زمان یو مرگر پخوا بیوی لاکھ لاکھ حمدون دا اللہ غنی سبحان اچھے دی موحد پیدا کرما مالے ایمان نصیب کر دی مور پنپیر تراوستا و قرآن نیزدا کر انو دخلای شکر باسا چه عقیدہ دی توحید شوا دخلای شکر باسا چه غیر اللہ عبادت نگے دیو اللہ عبادت کے دن انو مقام بل نشتے دا سلور قسم دا شرک اعتقادی ہو اول شرک فی العلم دویم شرک فی التصرف
درم شرک فی الدعا، سلورم شرک فی العبادت. شرک فی العبادت اللہ کئی چاگا بغیر دا اللہ نے بل سکرا مدد کون لائق گنی، اور بغیر دا اللہ نے بل سکر اللہ را مدد کئی چاگے مالک دا نفع و نقصان گنی، اور مالک دا نفع و نقصان یالا گنی چاگائی عالم الغیب گنی چلے پغیب و باندے پوہ دے زما دا حال نا خبردار دے زما پا حال پوہی گی. نو بیا بل ترا مدد سی ہوئی او چگول دا سنور قسمہ دا دا شرک اعتقادی ہو. دیم قسم دا شرک فعلی. شرک فعلی یعنی آغا افعال ہوا تعظیم لغیر اللہ تعالی بما ہوا مختص بھی من الافعال وبذل الاموال وان يخترع العبد من نفسه تحريم ما احله الله وتحليل ما حرمه الله. علی عرفان کی حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدرو لکلی دی چه شرک فعلی دی تو ہوئی چه بغیر دا اللہ نے بلچا تعظیم کے پا آغا افعالو چگا اللہ پوری خاصی پا لگونو دا مال پاگا طریقہ چگا اللہ پوری خاصی اور چه اللہ یوشے حلال گرزو لئی اور تی حرام گرزے اور اللہ یوشے حرام گرزو لئی اور تی حلال گرزے دا دا کبیری دا شرک فعلی ندی. لکا نظر او منخت دا بابا دربار لوڑی دان دا شرک فعلی ندی. اللہ حرام گرزو لئی اور تو تعالیٰ آئے دغه سی چرګي به بانګوي نو به دا سپیره ده او دا په کور کې مساتا د بابا په زیارت کې به کونتاري وي به د دې ښکار باندې کې دا به نه نیسي دا د بابا کونتاري دي حلال حرام ګرځولیو دا د کبیرې د شرک فعلی نه ګډ پیسه د بابا په نوم باندې به امنه یوه که زما زیه پاس شو نو زما د پیر بابا په نوم باندې ګډه لالومه دا د شرک فعلی نه او چې کله تا نظر د غیر الله امنه نو د هغې څو صورتونه دي. یو دا چی او گرد دے ستا پا موگی تڑلے تا تا معلوم دے تاوئے چی گزمان زیر پاس شن نو دا گرد دا سرلے دا پیسا دا بزرد پیر بابا پا نوم باندے علالوم اوس تا تا مسئلہ وشوا او تاو من اللہ چی دا خو ناروا دی توبہ دی ہوئی استا خواہ گھٹ پیسے دے متعین کرے دے معلوم کرے دے اشارہ دے و تکڑے چھے دا گھٹ دا پیسے نو چھے توبہ دے ہوئی استا عقیدہ خودی ٹھیک شوا خود دا گھڑا و دا پیسے چاڑ با پیراخ کی کلمہ و بینوائے چاپتا کی بے فزمکا کی خواہ کی دا بس پیتا ہم نا چھے دا سے پلیت تے دا بیانا علالی کی تو دیو جن شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ لکھی حرمت درو سرایت کر دیگر بذکر نام خدا حلال نمے گردد. حرمت پائی کی سرایتوں کو پدی لفظ باندے سنچ پا الفاظو پردائی جنائے تالا رواشی چنکاو تارے الفاظ ہوئے فلانائی جنائے زمان فلانی دا ورکڑی را قبول اکڑی نکاو شو اگا ناجائز اگا جائز شو تاور دوی پا ما طلاقائی دریزا لگوی اگا جائز ناجائز شو دغا سی پدیوی نا باندی دغا گرد دغا پیسا دا حرام شو
اوس هغه په کلمه هم نه حلالېږي. شاه عبدالعزیز وایي حرمت در او رعایت کر دیگر به ذکر نام خدا حلال نمی گردد مانند سگ و خوب. حرمت پایی کی سرایتو کو بیا په کلمه نه حلالېږي لکه سپی او خنزیر چې په کلمه نه حلالېږي. د بابا منښته ګډ پیسه غوا هغه ته نشي اغستی چې دې ځان له قربانه رالې او لالو مینجور نه بنالې. شیخ القرآن لومبی مناظره په دې کړې وه. د شیخ القرآن دا کمالو چې هغه د مسلې سره کاروبارونه هم کول. نو هغه د وړو مشین د لرګو مشین یو دلته پنځیر کې لګولې یو انبار کې یو توډيري کې توډيري کې د میا ګلو بابا د دربار مخې ته لګولې. مطلب دا و چې دلته به زما سلام کوم کاروبار بند کوم. نو میا ګلو بابا له چا غواړه اوستا نظر دا اختر موسمو یو سړی راغی دغه میجور نه هغه غوا واغسته د قربانۍ دپاره. شیخ القرآن ناستو مشین کې هغې را روانه کړې ده. شیخ القرآن هغه سړي ته ویې دا دې واغسته هغه یا ویسله وې قربانۍ ده. شیخ القرآن ورته په دې قرباني نه کېږي. دا یې راته ونه ویې چې ولې هغه سړي دا خیال وکړه چې کېدای شي دا د غلایي کېدای شي بل هغه واپس بوتله همین جاور ته ویې نه دا واپس واله زه نه الم. هغه ویې ولې وی په دې قرباني نه کېږي. وی چا ورته وویل هغه مولوي صاحب راته وویل. من جاور راغی شیخ القرآن ته یې وویل غوا خو واپس شوه تا ولې داسې ویلي. شیخ القرآن ورته دا نظر د غیر الله دی دا حرام دی په دې قرباني نه کېږي. من جاور وی ښه میاګانې را جمع کړه مولیانې راوستل شیخ القرآن ته مناظره به کوو. هغه ورته ډېره ښه ده که زه خو هم دقه غواړم. لومبی مناظره په دې شوې وه نظر د غیر الله چې متعین شي نو هغه حرام دی. دویم صورت دا دی چې متعین شوی نه دی خو یو سړي ووایي که زما ځیې پات شه زما د پیر بابا په نوم باندې ګډ حلالوم. چا ورته ووایي دا خو غلطه خبره ده د غیر الله نظر او منښت دا ناروا ده. هغه زما خو د توبې بیا به نه کوم. نو هغه توبه ویسته او ګډ او پیسه نه دي حرام ځکه متعین نه دي معلوم نه دي. د دې وجه نه ګډ پیسه هغه حرام نه شو ځکه هغه متعین کړي دي ګوتې پې نه ایښي. نظر د غیر الله دا د قبیلې د شرک فعلي نه دی. قرآن کریم په دې باندې عمرت کوي او قرآن کریم چې کله دې ذکر کوي نو په واضح الفاظو باندې کوي حلال مه حراموئ او حرام مه حلالوئ. الله چې کوم شی حلال ګرځولی نو هغه حلال دی او الله چې کوم شی حرام ګرځولی دی نو هغه حرام دی. تبا د ځان نه حلال او حرام نه جوړې. قرآن کریم سوره انعام سوره مائده ګڼ سورتونو کې هغې نه موږ نمونه خروار پیش کوو. سوره مائده آیت نمبر 2 سوره مائده 2 آیات يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا شهر الحرام ومؤمنان لا تحلوا شعائر الله روام گنی بی عزت مندو دا اللہ ولا شهر الحرام ندمیاشتو دی عزت
ولا الهدیا ولا القلائد او ندا هدی او ندا غام بیل والا ولا من البيت الحرام او ندا قسکن کو بیت اللہ سمت لردا اللہ بنبانی نظر و منتبی شویدا داگی بی عزتی حلال مگنئیو اللہ داگی بی عزتی حرام کردیدا اسی او تپوس درنکو دا اوخا دا میخا دا غوا دا غوی ساروی دی خلق ڈبو مور گئی لفت باندی موئی او شریع امو وچه کل بیت اللہ تا پیش شوا او حدی شوا قلائد شوا انبیل و تواچه ندانی بی عزتی بیانو چکولی داو دی د بیت الله د احترام د وجنه د عزت د وجنه زکه بیت الله ته روانه کړی دا قربانه له روانه کړی دا نو هغه شاعر الله نشو نو چې یو طالب د خدای کتاب له روان دی قرآن له راغی د خدای کتاب له راغی دے دا غواو دا میخی نام کم شو دا دا بی عزتی جائز دا دا بی عزتی ام ناروا دا ادب احترام ورکول شا پخبل زائدے و بی عزتی نا چستا جمعہ تا طالب دارا تو زمین منصر میشتے زائد نوڑا میشتے کم آدھا نو دا رزق ذمہ داری تی آقل قرآن طالب دے استوصو بهم خیرا یو نو طالب راگے او پویا ندے ستا پزائی کے ناس او تے دے گریوان نونی پس ہے زما پزائی ناس دا جائز دی نو ارتوان روڑی دا زمان زائی دے ما شپیرونی کڑی دا زائی می نیولے ہو او تا نوے راغلے زما پزائی ناس تے خیر دے نن کے نظر بار کے نو او سبا گوڑے زما پزائی مکے نا تو طریقہ وطا ہوا ہے کنا نو دا ادب بتا تا سوک خی دا خلق زدکا کنا چلا غواو دا میخی چلا بیت اللہ پا نوم شوا دا غیب عزتی ناروا دا او چه انسان دے اور قرآن لراغلے او تا دا غیب عزتی اور سپکاوے کے سپکاوے مکو ادب ورکو پلارم زامن اللہ ادب ورکی کو ادب پخبل زائدے بیزتی پخبل زائدہ بیزتی مکوا لا تحلو شعائر اللہ روام گنی بیزتی دیزت مندوزا اللہ ولا شعر الحرام اندان میاشتو دیزت دغه سے ہر مشر ستانا مشر دے دغه بیزتی مکوا خپل موقف بیایا خود مشر بی عزتی بکوا دے انسان بی عزتی چی چا کردے اگر بی عزت شوئے دے او چی چا عزت مشر لور کردے اگر اللہ عزت من کردے حدیث کے راضی نبی علیہ السلام ہوئی ما اکرم شاب شیخا اللہ قید اللہ لوین دا سنی حیثی او کشر دا مشر عزت نوے کردے مگر کله چې دې مشر شوی دی نو الله کشران د تابعدار ګرځولي دي تاسو وګورئ کوم ګور چې د خواخي عزت کړي نو دا غین یې د هغې عزت کوي او کوم ګور چې د خواخي بې عزتای کړي دي نو بیا د خپلو ګیندو نه په اور کې ولاړئ کوم طالب چې د استاد بې عزتي کړې ده اول الله ملا کړی نه دی او چې ملا شي نو شاگردان بے ټول عمر بی عزتی کئی او ہر کشر ہر زیر چه ده پلار خدمت کڑے دے نو اللہ اغل عزت اور کڑے دے او چه ده پلار بی عزتی کڑے دے اغل بی عزت شوئے ما تا یاد دی شیخ القرآن بیمار ہو او ما باغل چاپی کولا نو ما سلطان داغ خپی خوگی دی نو ما والا چاپی شور اکڑا
نو په هغې کې هغه له خوب ورغی اوده شو نو هغه اوده و ما ورله چاپي کوله او هغه پوهېده نه خوب کې و ما ورله تلي بخله ټوله شپه تېره شوه او بانګ ټیم شو هغه دعا کې نشه غوندې هم وه نو شیخ القرآن نور الله مرقده چې څنګه مؤذن الله اکبر شیخ القرآن راویښ شو څه ټیم دی وی ماجي بانګ یې ووی ته اوده شوی نه ما ورته ویل نه ما که ما چاپي پرېښوده نو ته به ویښ شوی وي نو ما یو ځل وویل تلي د الله مخه ما چې ته ویښ نه شې بس کوي زه نه پوهېدم نو ته اوده کېدې ولې نه ما خیر د موضوع کو زه به بیا خوب وکړم نو بیا چې سهار موضوع که نو زه اوده شم ما خوب وکړم داسې هم شوي دي وړوکی وم او شیخ القرآن به اکثر کټ کې ناست و کمره کې نو زه به اکثر د هغه د کټ د لاندې سملاستم دا وړه یي داسې نو لاس مې بهر و اوده ومه شیخ القرآن دوکانې وتوکلې په لاس نو زما په لاس راغلې نو ما سوچ کو چې دا کته څنګه غورځوم دا خو زما د پلار دوکانې دي نو هغه ما وساتلې نو نن دا ویسلا الله ماله راکوي ما که شاګردان یو که بچي چاته تکلیف نه رارسي یو خو هغه یې چې نه اهلی هر هغه نقصان دي زما نه یعنی هر شاګرد او هر بچی هغه په ما باندې دومره مین دي یو ورځ زما نوسي هسې زما ګیرې تلاس که ماشوم و لمې ما هغې کې اغستی و څنګه دا ګیره مور یې منډه کړه لاس یې ورله زر ونیسه ماشوم ما دا ماشوم دی پرېږده نه بابا تا ګیره درله ونشو کوي چا چې د خپل مشر عزت کړی دا هغه شوی دی او چا چې د مشر نه دی کړی که مسلمان خو باید چې مشرک ووینو چې مشر دی احترام عزت کوم مسله په خپل ځای ده لا تحلوا شعائر الله بې عزتي د عزتمندو د الله مه کوئ چا چې کړی ده الله لیوني کړي دي الله به لیوني د حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر دورو د حضرت سعد خلاف خلق درخواست وکړه حضرت عمر ته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو کمیټي مقرر کړه چې تاسو ورشئ او د ده باره کې تپوسونه وکئ حضرت سعد هغه سړی و چې 1000 غشي په جنګ کې چلولي یو هم خطا نه وتلی 1000 کارتوسې په کلاشنکوف ویلو مې شپې نه وشلي او هغه 1000 غشي چلولي او نبی علیہ السلام بوی ارمی ایو الغلام الحضر والفدیتو کا بیبی امی اولا بادران انگیالی زمان مون اپلار دستانا قربان چی یوانی حضرت سعدو چه داغنے مور اپلار قربان کریو او صحابو تبیوی دلہ گوشی ورگئی خدا آگا بارا کی او بدبختنو دائی دا وسی نو حضرت عمر کمیٹی مقرر کلا ویداو کئی تپوسو نو کئی بخاری کی روایات راضی مسجد ابو دریعہ تا اگا کمیٹی رالا خلقوں نے تپوسو کے ساتھ سنگ سڑے دے دونوں خووی یو پکیو نو اگوی دے داسی دیو دے منگ سر جنگ لنزی او دے دان کئی حضرت صاحب غلط جنگ اگا چا کڑے ہو اوی دے من سر جنگ لنزی دے منشور زمان دے وہ منشور منصور دے شیخ القرآن پا منشورو کی پرمیشن دے شیخ القرآن با زمان تا کی سوک لکشی ما پی زوانی زانا کرا ما پی شپیرونی کری زمان پا سفر پا عمل نامہ کی با سفر موجود دیوی دے ہزارنا اتا دے شیخ القرآن پرمیشن پوئیں گے نو ویدے من سر دان کئی ادان کئی چاگا کی ناست نو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اترے
نو هغه ته سره نه وي د فریاد ځای نو هغه ته وي اللهم ان كان عبدك هذا كاذبا الله گستاوا بند درو جوی کما درو ویلی فاتل عمر وات الفقر وارد بالفتان اللہ عمر اللہ زیاد کا اٹو عمر اخوار ساتا وارد بالفتان او بدباد مصیبتنا و تکلیفنا راولا آرد ساتھ خیری آگا سڑے راوی و ایمانی دلے چلار بغالا بناستو او داریزی پا دیستر گرا کتا شو بور بودا شو او چه پلار با جنای تیرے دا کل ما مروالے جاریتون چه جنای با تیرے دا نپائی بے چندائی لگولی او آواز برگو اصابتنی دعوت سادین زد عرد ساد خیرو علی ما داد عرد ساد خیرو راوسید لیلی دائم بیا منل چه زد ساد خیرو علی چاچه ده حق پرستو ده مشر بیزتی کرده نبیا ده پیتای تا ناستی بیا ده چنو دال ورطا پراتی ہے پس مکے ورطا پرلات والی ہے جسی دیا ابھی لا نور شرمون پاتی دی اصابتنی دعوت ساتن یا ایوہ الذین آمنوا لا تحلوا شائر اللہ وامومنان وامگنی بی عزتی دی عزت منو دا اللہ دارنگی سورہ انعام آیت نمبر 136 سبوری نفی شرف العبادت سورہ انعام آیت نمبر 136 یو سن شمک دیرشم زنگوری سوکیانون نا تابی استاسو کو قدر تاسو اللہ مصداقات گو رہی ہے وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَى مِنَ الْعَرْسِ وَلَنَامِ نَصِيبًا یو دلی شیخ القرآن سورہ توبہ میں یو طالب بیسترا آغستے ہوا اور پنپیر نا تختے دو یو زمیدار زمون کلی مخی لوارا گئے پخوالا اللہ را پیدر و تراغ سارکا راگو تاوی لکا اولی تا دوری لنوی راگلے پیدر آگلے ہم کچھ شیخ القرآن تا چاہ زمال ویلے دی نو پرون نے چھ شروع کردی دا نو چکم خبر کئی نما پنے راتا ہوئی نو اگا کنو والا ہوتا ہوئی کم سورت شروع دے پنپیر قرآن و خان کو دا قرآن ورزی نو اگا ہوتا ہوئی سورت توبہ نو اگا پورا شو وانت بیسترے تیو آگستا اوی رازر شیخ القرآن زمان عزیز دے زمان توام سبا درتا نو ہوئی بیا بتاتا اشارے نے کئی نو آگے راوست شیخ القرآن تے طالب دیوی تکینا شیخ القرآن سراکینا ویجدہ کا طالب پیجانے شیخ القرآن میں نزیخو نا پیجانے ماں چھتا کم زائد سوکتے تے خجیز بیا رازم دے طالب تسوال جاب کو راگ طالب تیوی زن جمعہ تمام تروی سبان بدر تسنو ہوئی طالب لارو سورہ توبہ ختمہ شروع پاگا رضا شیخ القرآن را دویولی اگو خندلو ویجی دے تختی دو شیخ القرآن تا چار زمان ویلے چکم خبر کئی نما پلے راتاو کی شیخ القرآن خندل ویسا ببگی کیا نا ایمان تاوی چیزا سبان بسنو ویسا سبا سے سورہ یونس شروع کی سبالا سورہ یونس شروع شو نوئی که مقاصد ارباو بیا نو طالب خوشحال شو چه زیارت ما شپارسو شو ننی راتا سو نوی یو سڑی سکے پٹ کڑے ہو نو چه دو تانا با ادری در نو دے برانی تاو سسکے سکے کوئی یو وجه سکے پٹ کڑے نو اگوی دا زیاد کما ادا طالبان دیر خبیا مصداقات والا گوری زمان خبر آو کما سورہ انعام یو سل شپک دیر شمایاتو گو رئی اتم اسی پارا
وجعلوا لله مما ذرى من الحرث والأنعام نصيبا وګورئ دی الله لرا دا سما چې پیدا کړی دی الله د فصل او ډنګر نه ایسا فصل کې هم بل چاله ایسا مقرر کړه ډنګر کې هم بل چاله ایسا مقرر کړه فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا ندوی دادا اللہ دا پا خیال دویوان دی وهذا لشرکائنا او دا زمنگا دا برخی خاوندانو دا عیسا دا اللہ دا او دا برخی دا خاوندانو دی تقسیم شروع کو دا اللہ عیسا دا او دا برخی دا خاوندانو هذا لشرکائنا دا زمنگا دا برخی دا خاوندانو فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله وما كان لله فهو يصل الى شركائهم ساء ما يحكمون بدعا چه دی فیصلہ کئیو دی نظام نے فیصلہ جوڑ کری دی اللہ لئی صدار گردول حلال حرام گردول او حرام حلال گردول شیطانم اللہ تویلیو زمدائی سر شریک شم تنفسونو دی کی معلومو دی کی فلا یبت کن آدان رنام ساروں گردونه بپری گئی زما پنوما زما پنوم باندې به نظر او منفتی او قرآن کریم په ګڼو سورتونو کې په دې باندې رد کوي شرک فعلی باندې رد کوي سورہ یونس کې سورہ حج کې ګڼو سورتونو کې سورہ حج آیت نمبر 30 شلم راوړي سورۃ الحج آیت نمبر 30 شلم آیات سورۃ الحج واللسمہ سپارہ آیت نمبر 30 دیرشن واللسمہ سپارہ سورۃ الحج آیت نمبر 30 دیرشن زدہ اتوشتم آیات نشورو یوکم دا اتوشتم آیات نشورو کوم یوکم دیرشمنا ثم لیاخذو اتوشتم لیشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في ايام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الانعام فكلوا منها وادموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم رواشوی استغفر ڈنگر الا ما یتلا علیکم مگر آجل استیشی پتاسو باندے فَاتَّنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاتَّنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ زان بچ گئی آگا رجسنا رجس اور نجس کے سے فرق دے دوارا پلیتائی دی خو نجس آگا گندگائی تا وئی چی بویتے نزی اور رجس آگا پلیتائی اور گندگائی تا وئی چی بویتے زی لکا بول قرآن کریم نجس نوی رجس ہوئی دا درگاہ تا چی آلوہ پیش شوی دا دا بابا پا نم منختا پیش شوی دا نو آگا داسی لکا بول سنچ دا بولو نا بوئی زی داسی آگا پلیت دی دا دیو جنا ٹول
کوم علماء ذکر کئی شامی عبارت دے اور عبارت کوکان مولوی سے پختل تفسیر البرحان کے سورہ فاتحہ کی پیش کرے چلوئی وَعْلَمُوا أَنَّ مِمَّا أَنزُلَ اللَّهُ شاہ منصور مولانا سے وَعْلَمُوا أَنَّ مِمَّا أَنزُلَ اللَّهُ من الشمع والزيت والدرائم والدنانير إلى الذراع أولياء الكرام تقربا إليهم فهو سخط وحرام واعلموا أن مما أنزل الله هو شيء آغا جواب نظم پیش کئیو من الشمع والزيت والدرائم والدنانير دنیونا شمنا دکتیرنا دراہیمو درانیرنا رکو پیسونا اماد رائی الاولیاء الکرام قبول اولیاء الکرام تا فهو سخت و حرام اگا پلیدی و حرام ذکر آگا شرک فی العبادت دے نظر و منخت غیر اللہ اگا حرام ہے ذکر وی فَدَّنِ بِالرِّقْسَ مِنَ اللَّوْسَانِ زان بچ کے ایداغا گھننا من اللوسان یعنی چھ درگارون تربیشوی وَدَّنِوُ قَوْلَ الزُّورِ زان ساتیو انان درہنا آنا زران منختا چغل غیر اللہ بلنباندی پیشوا اگا پلیم دیوگا حرام داگی نزان ساتئی دارنگی سورہ نحل یوسل پلہ سمیاتو گوری یوسل سوار نسلنا شروع کو سورہ نحل آیت نمبر 114 نفذ شرف العبادت فَقُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا خُرَيْ داغنا چرز درگڑے تاسولا اللہ حلال و پاک وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ إِنَّمَا حَرَّمَ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةَ بِشَكَ حرام گڑی راب تاسوان خوراک مردارے وَالدَّمَ وِنَا وَلَحْمَ الْخِنزِيرِ وَخَدْ خِنزِيرِ وَمَا إِلَّا لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ اوالا کلمہ چوادو سے بغیر اللہ نپاگی باندی دل دے اگر کلمہ آرام اکڑا پاتشے وہاں پر طریقہ اولا باندے حرام دے الکفایہ فی علم الرواہ دخطیب بغدادی کتاب دے اور بھائی کے سبہ 185 یوسن پینزات آئمہ کی دعوت سلمان روایت ذکر کرے انتارک ابن شہاب ان سلمان حضرت سلمان روایت چگوئی نبی علیہ السلام مر رجلان علاقوں من لهم سنمون دوتنا یو قوم بعد تیر شو چراغی درگارونو فقالو لعادی ما قرب ای بسو دغا سے نپی خودو وی یو تنتا ورزول بابا شکرانا اگرے سہیندی شیرون ما سغس شئی نشتے ایوی قرب ولا زبابان ورزو اگر که یو مچی مچو ورزو دمین جاور خوبا مچو گزارا کی یو مچو ورزو خواسے بندزے اگر اللہ سجد مچیونی و حیدار بابا منختا چانا مرش اگر اللہ جہنم تولے گو وقالو للآخر قرب بلدیوی نظر ورزو قالا لیسا اندی شیرون اماسا سے شیر نشتے ایو مچو ورزو خواست بندزے گوی ما کنتو لیتا قرب دون اللہ شیعہ زبیدہ اللہ نا دبنچا منفت نبرزوم فضردون قہو فدخل الجنہ نوغلے سب بطورہو اگا اللہ جنت تولے گا یہ مجھ پہنچا اور دا اللہ دیچ کے پسری خیلی اور بابا لازم دسو کانو گڑاو کسے روان گڑے داد بابا منختا دا دای اولی سمانا اور دیو اتار دناس دیو کھولیے دا حرام دی
او دا د شرک فی العبادت نو د شرک دو قسمونه یو شرک اعتقادي او دیم شرک فعلی د شرک اعتقادي څلور اقسام شرک فی العلم فی التصرف فی الدعاء فی العبادت شرک فعلی داغی دو لوی اقسام یو تعلیل لما حرمه الله دیم تعلیل لما تحریم لما احله الله کله کله یو آیات کې به ته سوچ کې ته به ګورې چې دې کې د کوم قسم شرکت کوي د شرک اعتقادي کوي د شرک فعلی کوي که د شرک اعتقادي کوي نو شرک علم رات کوي که فی التصرف که فی الدعاء که فی العبادت که د شرک فعلی رات کوي نو رات کوي په تحریم ما احله الله او که په تعلیل ما تحریم ما احله الله نو ته دا سوچ کې بیا د مشرک څلور قسمونه دي نو ته به ګورې چې په کوم قسم د مشرک باندې رات کوي یو قسم هغه مشرکین دي چې هغه نیکان بنیان د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو دویم هغه مشرکین وو چې هغه پیریان د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو دریم هغه مشرکین دي چې هغه ملائک د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو څلورم هغه مشرکین دي چې هغه کواکب نور سپوږمۍ ستوري د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو دا څلور قسمه د مشرکینو دي ته به ګورې چې په کوم قسم د مشرک رد کوي او سبا به انشاءالله د هغې تفصیل کوو سبحانک اللهم ګورئ زمونږ یو ملګری علي رحمان شاکر د هغه والد صاحب وفات شوی دی او نور ملګري څه مسلمانان رونه خویندې وفات شوي دي د هغې ټولو لپاره دعا وکړئ چې الله یې مغفرت نصیب کړي الله یې قبرونه منور کړي الله په موږ د رحمتونو بارانونه وکړي الله زموږ مشکلات لرې کړي الله جیلیان آزاد کړي زموږ ډېر ملګري دي چې په جیلونو کې د قرآن درسونه کوي لکه محمد طاهر قاسمي هغه عالم دی هلته په جیل کې درس کوي نور ملګري دي چې په جیلونو کې درسونه کوي الله دې هغه هغه درسونه سرته ورسوي او الله دې په خوشحالو باندې هغه ذات کې خپلو کورونو ته دې راولي الله په ټولو ملګرو باندې ورحمېږي د چا دشمنای او طرفګانۍ دي الله دې هغه دشمنای ختم کړي الله دې ټولو علم نافع نصیب کړي او الله زموږ هغه علم نصیب کړي چې موږ له فایده راکړي په دنیا او په آخرت کې الله دې موږ هغه علم نه وساتي چې هغه فایده نه ورکوي علم لا ينفع هغه علم نه دی الله موږ وساتي چې هغه فایده نه ورکوي الله دې په دې ملک کې خصوصا او د مسلمانانو په ټولو ملکونو کې امن او خوشحالي راولي وصلی الله تعالی علی خیر